هلکانو سره مینه محبت کول دا د شیطان جال دی. ګوره علما لیکي چې کله یو انسان د الله د رحمت نه غائب شي، د الله د رحمت نه لری شي، نو الله تعالی دغه انسان د هلکانو په محبت کې بیا گرفت کی. دغه مرض نن سبا دوستانو ډیر عام شوی دی. دا یو ډیر لوی گناه دی، گناه کبیره دی. رب لا یزال دی مونږ او تاسو ټول په خپل امان کې ته وساتي. علماء په دې باندې ډیر زیات کتابونه لیکلي دي او په حدیث مبارکو کې دې باندې ډیر زیات تفصیل راغلی دی. خو یو روایت کې راځي، وایي انسان ته دا مناسب نه دی چې هغه دې یو بګیر یا لک سره ځان ته په کمره کې یا په یو ځای کې آواز کینی، ځکه دا د ده شخصیت ته، دغه انسان ته داسې زیان او داسې تاوان رسوي لکه یو انسان ته چې زینا تاوان رسوي. دا شخصیت ته دومره تاوان رسوي. دا شیطان د دې دواړو په مقابل کې دومره کوشش کوي، دومره کوشش کوي چې تر څو پورې دوی په نورو کارونو کې نه مخته کړي. نو برای مهرباني د داسې اعمال نه باید چې موږ تاسو ځان وساتو. دا مرض ډیر عام شوی دی. الله برباندې کلم اونه رحمیږي. څوک هم چې دا عمل کوي هغه به د الله د رحمت نه ډیر لري وي. الله به کلم دته د رحمت په نظر سره نه ګوري. همیشه لپاره به ده باندې تکلیفونه وي، مصیبتونه به وي، غمونه به وي، دردونه تکالیف به وي. دا خبره دا موضوع مې ځکه وچیړله چې ماته بار بار خلک رینګونه کوي، مولوی صاحب داسې یو وظیفه راکړه. دا ډیره غټه ګناه ده، ګوره ډیره غټه ګناه ده. یو روایت مې کتو امام احمد بن حنبل رحمه الله ته یو شخص راځي، ډیر پاک دمن شخصیت دی، الله ورته یو ډیر لوی علم ورکړی و، امام حسن ابن البزار رحمه الله. هغه ورته راځي، د هغه سره یو خپل ماشوم مسره و چې ډیر ښایسته و. هغه دغه خپل خوریه و، د خور زوی و. امام احمد بن حنبل رحمه الله ورته وایي، اے حسن ابن البزار رحمه الله، دغه بیګیری الکان دا ښایسته ماشومان ځان سره په دې کوڅو او په دې کلو کې مه ګرځوه. دا ستا شخصیت او ستا دې لویوالي ته ډیر زیان او تاوان رسوي. هغه ورته فرمایي، قربان دا مې د خور زوی دی، دا مې خوریه دی، دا څوک پردی نه دی. بیا هم امام احمد بن حنبل رحمه الله ورته فرمایي، وایي نه، داسې کارونه مه کوه، دا تا ته تاوان رسوي او تا باندې خلک بدګمانیانې کوي، غلط سوچ به تا باندې کوي، غلط فکر به تا باندې کوي. نو چې کله یو انسان په چا باندې غلط ګماني وکي، بدګماني ور باندې وکي، نو دغه سړی بیا د الله په غریف کې راغلو. کاغه کې دا عمل ورکی وي او کنی ورکی، او دا سړی ګناګار شو. د چا د وجې نه، د ستا د وجې نه ګناګار شو. اگر چې ګوره خپل سړی دی، د خپل کور ماشومی دی، ګوره شریعت بیا هم د دې لګانه ورته فرمایي چې تاسو به داسې کارونه کلم نه کوئ. نو الله دې موږ او تاسو ټول په خپل امان کې داسې بیکاره کارونه نه وساتي چې دا د شیطان دجل او فریب پکې پروت وي. او دا ویډیو مخکې ثواب په نیت باندې نورو ملګرو سره شیر کړئ چې دې مرض نه او دې مصیبت نه خلک په خپل امان کې شي.